ناسا په اوخ کې چې راوبې دې تاولې دلې کزما سترګو ته دی دوا توان دلې دون لرلو ستا مجبوری سو چې ما قتل تا نه قتل کنه پزړه کې دی ارمان د کتون لرلو چې په یو خاور حق اختیا او صداقت کمیږي چې په یو خاور د انسان ویني قیمت کمیږي په داسې خاور خو سیلا به کالو سر به ایګا ستا دی قسم وی چې په سم هم په غرب ایګا په جنون کې لې ونې دې ک په غرونو باندې سر دې په جنون کې لې ونې دې ک په غرونو باندې سر دې چمگاوند دی ګوره هم په صفاتونو باندې سر دې تغپورې سلې وینې د اوقاب مین مزار دې دغه پوری سلې وینې د اوقاب مین مزار دی چې ورکړې د چاپه د دننونو باندې سر دی امینوالو د اوقاب صاحب نه غزل له مینوال ته ډالې کوم درې مختلف شعرونه وایم چې ناسا په اوخ کې چې راوبې دی تاولې دلې ناسا په اوخ کې چې راوبې دی تاولې دلې کزا ما سترګو ته دی توان دلې دون لرلو ناسا په اوخ کې چې راوبې دی تاولې دلې کزا ما سترګو ته دی توان دلی دون لرلو ستا مجبوری سوا چې ما قتل تا نه قتل ستا مجبوری سوا چې ما قتل تا نه قتل کنه پزړه کې دی ارمان د کتون لرلو او دا بل شعر دی چې یو دو شعر دی ز مجبورو د هر اندام نرانی ولې وما ز مجبورو د هر اندام نرانی ولې وما ما ته خطر محسوسېدله چې کېدو والا ده زه مجبورو د هر اندام نه رانیولې وم ما ته خطر محسوسېدله چې کېدو والا ده ما د خبرې مخنیوي اخیر پسه کړی وي ما د خبرې مخنیوي اخیر پسه کړی وي ما که زرها غلی ده چې بیلېدو والا ده مشوره دی پسر سترګو په ما ګرانه مشوره دی پسر سترګو په ما ګرانه خو د عشق نه واپسی ناممکن کار دی مشوره دی پسر سترګو په ما ګرانه خو د عشق نه واپسی ناممکن کار دی استاد وسترګي یو طاقت او یو گزارو استاد وسترګي یو طاقت او یو گزارو بس یو غشه وو د زړه نه معیار پار دی ډیر دس کې ډیر لوی سیلاب راغلو چې د تاریخ د ټولو نه لوی سیلاب او غیر ډیر ورانیم کړی په هغه موقع باندې د موقع په مناسبت سره ما یو نظم لیکلو چې خپل اوریدونکو ته وړاندې کوم چې په یو خاور افواګانې تهمتونه زور شي چې په یو خاور کوډي روډي تعویزونه زور شي چې په یو خاور اخلاص کم شي رواجونه زور شي چې په یو خاور ظالمان ډیر شي ظلمونه زور شي چې په یو خاور باندې حق خلک د خور نه مني چې په یو خاور باندې حق خلک د مور نه مني چې په یو خاور خلک ځان مني خو نور نه مني چې په یو خاور خلک سپین مني خو تور نه مني چې په یو خاور کشر نه کوي عزت د مشر چې په یو خاور کشر نه ویني شفقت د مشر چې په یو خاور باندې نوي حیثیت د مشر چې په یو خاور باندې نوي حکومت د مشر چې په یو خاور غلاري شوت سپارښونه ډیر شي چې په یو خاور باندې لوټ مار او قتلونه ډیر شي چې په یو خاور بم چاودنی او مرګونه ډیر شي چې په یو خاور ځان ځاني شي او ذاتونه ډیر شي چې په یو خاور وسیدونکو وسیدلې نشي چې په یو خاور څوک په امن ګرځیدلې نشي چې په یو خاور زناورم سرهیدلې نشي چې په یو خاور ګل لېری ټوکېدلې نشي چې په یو خاور شر زیاتیږي شرافت کمیږي چې په یو خاور خلوص مینه محبت کمیږي چې په یو خاور حق اختیا او صداقت کمیږي چې په یو خاور د انسان ویني قیمت کمیږي په داسې خاور خو سیلا به کالو سر به ایګا ستا دی قسم وی چې په سم هم په غرب ایګا